سيري د نړۍ د مشهورو سیرو پیژندنه او یاړونه یاړل خلک څنګه سترو موخو ته ورسیدل د دوی د بریا راز پڅکی وو په دې خبرونه کې د فکر او عمل د خواندانو ژوند ته کتنه کوو سیری د اتلانو هنداره سلامونه او ستړي مشي لسپوږمۍ راډیو نه څیرې خپرونې ته ښه راغلی. په نننۍ خپرونه کې د هغه چا پر ژوند، کار او هڅو درسره غږیږو چې هیوادوالې په ډېر احترام نوم اخلي. علي جناب پیاوړی او مخکښ رهبر او د ملت پیشوایې بولي، خو مختلفو ویب بلاګ لیکونکو، لیکوالانو او ژورنالیستانو یې پر ځینو سیاستونو سختې نیوکې کړي دي او هغه یې د هغه هیواد تر ټولو مستبد او ځان غوښتونکی مشر بللی دی. اوریدونکو، نننۍ څیره مو د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان دی. په دې هیله چې خپرونه تر وروستیو شیبو راسره واورئ. امام علي شریفوویچ رحمان په 1952 کې د تاجکستان په کولاب ښار کې زیږیدلی. په روسیه کې یې زده کړې کړې او له 1995 کال نه را په دې خوا د تاجکستان ولسمشر دی. نوموړی د سیمې د ولسمشرانو په کچه تر ټولو د سترې کورنۍ خاوند دی چې اوه لوڼې او دوه زامن لري. هغه له ولسمشر کېدو وروسته خپل تخلص بدل او روسي مختاړی له خپل تخلص نه لرې کړ او خپلو هیوادوالو نه یې هم وغوښتل چې نوموړي ته دې له دې وروسته یوازې امام علي رحمان خطاب کوي. زما همکاري ژوند ته لنډه کتنه کړې ده. امام علي رحمان د 1952 میلادي کال د اکتوبر په 15مه د کولاب ولایت په دانګار سیمه کې زیږیدلی دی. هغه خپل لومړنۍ دنده په 1971 میلادي کال کې د لبنیاتو له یوې کارخانې پیل کړه. نوموړی یوه ښځه او لورګان یو دوه زامن لري. ژوند یې لکه د نورو غریبو تاجکو په څیر په غربت کې نه دی تیر شوی. د پلار اقتصادي وضعیت یې ښه و. نوموړي د تاجکستان په تاریخ کې پیښه شوې جګړه هم تجربه کړې ده او په خپله وایي چې ښې تجربې او زده کړې ترې کړې دي. رحمان د خپلې مور تر ټولو خوږ زوی و. په مور یې ډېر ګران و. نوموړی په یوه مرکه کې وایي، مور باندې مې ډېر ګران هم وم او تر ټولو به یې ډېر وهلم هم، خو دای وایي پر ما هم ډېره ګرانه وه. له وهلو وروسته به یې څنګ ته ورغلم او د مور لاس به مې ښکل کړ. مور به مې بیا هم یوه دوه ښکنځلې وکړې او په تندي به یې ښکل کړم. نوموړي زده کړې په خپل ولایت کې وکړې او د تاجکستان له پوهنتون یې لیسانس ترلاسه کړ او د نورو زده کړو لپاره روسیې ته ولاړ. امام علي له 1903 تر 1904 کال پورې د شوروي اتحاد په ځواکونو کې عسکري وکړه او له هغه وروسته بیرته خپلې پخوانۍ دندې ته راوګرځید. هغه له 1906 تر 1908 پورې د خپلې سیمې دانګارا د سوداګریزې کمیټې رئیس شو او خپل سیاسي فعالیتونه یې هم له همدې ځایه پیل کړل. هغه خپل فعالیت له یوه کمونیست ګوند نه پیل کړ. له هغه وروسته په 1992 کال کې د خپل ولایت کولاب د شورا اجرایي رئیس او رئیس شو. دا نو په تاجکستان کې د کورنۍ جګړو وروستۍ څپې وې. په یاد هیواد کې کله چې رحمانوف په واک کې و، کورنۍ جګړې ونښتې او له امله یې 100,000 کسان ووژل شول. رحمان په هغه وخت کې د خپلې سیمې د خلکو شورا رئیس و چې بالاخره په 1994 کال کې د تاجکستان ولسمشر وټاکل شو. Shri Krishna, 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 Sh
لکه څنګه مو چې واوریدل امام علي و لونی لري چې تر ټولو مشره یې فیروزه نومیږي او له تاجک چارواکي سره یې واده کړی. دوهمه یې آزاده، رخشانه، تهمینه، پروینه، زرینه او فرزانه نومیږي. دو زامن لري چې د کشر نومې سامان او مشر هغه یې رستم نومیږي چې اوس د پلازمینې دوشنبې ښاروال دی. تاجکان تری خوښ دي، وایي امام زموږ د حقونو د تحقق لپاره په ډېره ناچارۍ کې لاس او پښې ووهلې. د دوی لپاره یې له روسیه او نورو نړیوالو مرستندوی هیوادونو او بنسټونو نه مرستې ترلاسه کړي او تر دې ځایه یې راورسول. یو شمیر هغه لیکوالان چې په بهر کې په تیره بیا غربي هیوادونو کې اوسي د امام په اړه منفي، خو نور ټول بیا د نوموړي په اړه نیک نظر لري. په غربي هیوادونو کې میش تاجک وګړي مستبد او مغرور بولي، ځکه چې دوی وایي نوموړي خلک تیریستلي او خپل ځان یې په واک کې ساتلی دی. خو په هیواد کې دننه او شرق کې پراته لیکوالان او د نظر خاوندان بیا د خپل هیواد لپاره ریښتینی اتل بولي. ډیره غوایی رحمان نیک سلوک کوي او تل خلکو سره په ډیره خلاصه ټنډه خبرې کوي او یو ژبه لري. هغه څه چې وایي په عمل کې هم کوي، خو هغه څه چې په وس نه وي پره ژمنه یې هم نه کوي. نوموړي د خپل زوی د مقررۍ په غونډه کې په داسې حال کې چې په سلګونو خلکو پکې ګډون کړی و، د ګډونوالو پر وړاندې خپل زوی ته وویل: نکنون باید دریکتی سوخوز تا یک شد تو گوشتا نیستی، تو را یکان کس فیشار آورده نمیتوانه، تو دا یکان کس نمیگه این ماسا و گریفته این شدی این شدی من برای می تاییم کردم. اگر کسی دیار میشه در این مردم نرخ نوارد از اون کن تامینات ناس کن ساتی بالا نقلات بایره و برخش باشد در معاشرت معامله هیچگاه با دغدغه راهنتی زبان پاکیزه داشته باشید. رستوران نرو، در خانه یک اشتراکچی، یک کمپیر، یک بیوزن برو. همین از همه بهترین چیزی که همون صندوق قشده باشد در زبان میران در پیشان میمونه. افتخار میکنه که رئیس شهر خانه من در آمده. موفقیت. امام علی خپل هیوادوالو سره له ډیر نږدې اړیکې پالي، خپل سیمې ته ځي او خپلو ګاونډیانو او ټولګیوالو سره د زړه خواله کوي. هغه څه چې ډیری خلک یوازې له همدې عمله نوموړی مقتدر او پیاوړی رهبر بولي، ځکه د دوی په خبره مشر یې له دومره ډیرو مصروفیتونو سره سره څنګ ته ورځي، ورسره کینی او حتی ټوکې ټکالې ورسره کوي. په تاجکستاني رسنیو خپرې شوې ویډیوګانو نه د خلکو څرګندونې تر ډیره بریده رښتیا ښکاري. دلته مو د هغه ټاټوبي ته د نوموړي د سفر د ویډیو یوه برخه راخیستې ده. ویډیو کې ښکاري چې خلک یې د خپل ولسمشر لیدو ته راټول شوي او بې صبرانه د نوموړي د لیدلو انتظار باسي. راغلی دی خپل ټاټوبي ته څو خپل خپلوان، ګاونډیان او ټولګیوالو ویني. پلې د خپل سیمې له مشرانو، سپینګیرو او سپینسرو نه کوي. په لرګینو کټونو ناست کسان یې هرکلی ته راغلی دي. خو امام که څه هم د ماشومتوب په څیر شوخ نه دی پاتې، خو هڅه کوي له هغو کسانو سره چې نوموړی یې په ماشومتوب کې لیدلی و وویني. هغوی ترې مینه او اخلاص غواړي، نه یوازې ځان ته بلکې ترې د ټولو تاجکانو لپاره ژمنتیا، باور او د ښه رهبریت تمه لري. نوموړی ترې د ژوند او زندګۍ په اړه پوښتنه کوي. د ناسو کسانو په څیرو کې ورته پوره باور او ژمنتیا ښکاري او په یوه غږ خو ټیټ ورته ووایي هر څه سم روان دي. له دې کسانو سره تر څو د قوه کې ناسو وروسته د خپلو همکارانو ټولګیوالو لیدلو ته ورځي. هغوی سره هم کټ مټ هماغسې خبرې کوي لکه اوس یې هم ښه نږدې همکار او ملګری وي. نوموړی خپله هم وایي ډېرې خبرې نه زده، خو د کار خبرې په پوره دقت کوي. د ملت غوښتنې تر خپلو غوښتنو معتبرې ګڼي او وایي تل د خپل ملت د سرلوړۍ دعا کوي او هر هغه څه چې ده ته تر ټولو لومړیتوب لري هغه د ملت ښېګڼه ده. امام علي رحمان د اسلامي دولت جوړولو سرسخت مخالف دی، خو د نوموړي په خبره دا په دې معنا نه ده چې دی د اسلام خلاف دی. رحمان وایي هیوادی د اسلامي قانون پر رڼا کې اساسي قانون لري او هر هغه څوک چې په سر کې دا فکر راګرځي چې په تاجکستان کې به بشپړ اسلامي قانون پلی کړي نو دا خوب دی اوبو ته وایي. رحمان زیاته کړې د تاجکستان وروستۍ جګړه د اسلامي نظام پر خلاف شوې، په زرګونو خلک قرباني شوي دي او نور به هیچ چاته دا اجازه ورنه کړي چې دا ملت یو ځل بیا کلونو کلونه شاته بوزي او تاریخ تکرار کړي.
هغه په یاد یاد کې د نوزت اسلامي په نوم پر یو غوند هم د فعالیت دایره تنګه کړی او تری غوښتي دي چې هر څومره ژر چې کېدای شي خپل فعالیتونه دی ودروي. نوموړي د غراز لډیر وخت وروسته ویل چې خزه باید بهرنۍ موډ جامې پر تن نکړي ځکه چې وای دا یو ډول بهرنۍ يرغل دی. رحمان په خپل عمرکې کې ویلي د اقدامات د بهرنۍ هوادونو لخوا کې چې په خبرې د جامو ژبي او دولت تغییر د کورنی نظام د ګډوډولو پایل بللی شو. رحمان په خپل عمرکې کې ویلي دا اقدامات د بهرنۍ هوادونو لخوا کې چې په خبرې د جامو ژبي او دولت تغییر د کورنی نظام د ګډوډولو په معنا دی. په ورته وخت کې نوموړي په 2010 کال کې هغه تاجک محصلین چې له هیواد بهر په زده کړو بوختو بیرته راوغوښتل. د تاجکستان د بهرني سیاست د معلوماتو د ډیپارټمنټ مسؤول په هغه وخت کې له ایرونی او انګلیسي سره په مرکه کې ویلي و د ولسمشر امام علي رحمان په حکم ډیری محصلین بیرته خپل هیواد ته راستنه شوي دي. له هغه وخت راهیسې چې هیواد ته د محصلینو بیرته راګرځېدل پیل شوي شاوخوا زر تنه تر اوسه پورې راغلي دي. زموږ د شمیرو له مخې په پاکستان، مصر او ایران کې شاوخوا 1500 محصلین په دیني پوهنتونونو کې په زده کړو پوختو. که څه هم خبره د هغو محصلینو پر سر وه چې په شکمنو مدرسو کې دیني زده کړې کولې، خو بیا هم د دغو هیوادونو رسمي مقاماتو زموږ سره ډیره مرسته کړې او زموږ په خبره پوه شوي چې هدف مو څه دی. هغه ویلي هغه محصلین چې په مشهورو پوهنتونونو کې زده کړې کوي هغوی کولای شي خپلو پوهنتونونو ته دوام ورکړي. د تاجکستان د بهرني سیاست د معلوماتو د ډیپارټمنټ د معلوماتو له مخې که چیرې هغوی غواړي چې د اسلامي زده کړو سندونه ترلاسه کړي، په تاجکستان کې هم د اسلامي زده کړو پوهنتونونه شته دي. دوی کولای شي خپل دیني زده کړې همدلته ترسره کړي. اوریدونکو اوس هم د امام علي رحمان پر بهرنیو اړیکو تمیګو پیل له افغانستانه کوو. تاجکستان او افغانستان له بل سره د ګډې ژبې، ګډ قوم، ګډ کلتور او ګډې پولې له کبله سره نښتي دي. لامدې ځای ده چې دوی له بل سره ډېرې پخوانۍ اړیکې لري او په بیلابیلو تاریخي دورو کې په یوه قلمرو کې یو ځای پاتې شوي دي. د بیلګې په ډول د لوی خراسان دوره او یا هم په ځینو اسلامي دورو کې د پخوانی ولسمشر حمید کرزی د واکمنۍ په دوره کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د همکارۍ او باور فضا رامنځته شوه او لا پراخه شوه. کرزی په خپله واکمنۍ کې شپږ ځله تاجکستان ته سفر کړی دی. د کرزی د وروستي سفر په لړ کې د دواړو هیوادونو ترمنځ په مختلفو برخو کې یو لړ تړونونه هم لاسلیک شول. رحمان د تړونونو تر لاسلیک کولو وروسته په یوه مطبوعاتي کنفرانس کې د خبرو پر مهال وویل محور اساسی مکالمه سطح عالی و مذاکرات رسمی ما تقویت و تحکیم مطلوب مناسبت های دوستانه مان و دستیابی به سطح صفتا نوی همکاری همه جانبه دو کشور بود. در این راستا به تطبیق برنامه های استراتیگی و نهایت مهمی اقتصادی رای آهن تاجکستان، افغانستان، ترکمنستان، خط بزرگ انتقال برق قرغیزستان، تاجکستان، افغانستان، پاکستان، کاسه هزار توجه خاص ظاهر شد. در عین زمان جانب ها امکان بنیاد و طریقه تطبیق طرح راه آهن چین، قرغیزستان، تاجکستان، افغانستان، ایران را بررسی نمودند. رحمان له دې لیدنې وروسته په دې وروستیو کې د روسیې ولسمشر ولادمیر پوتین سره د روسیې په سوچي ښار کې لیده کاته او خبرې اترې وکړې. پوتین د خپلو خبرو په لړ کې د تاجکستان ولسمشر ته ویلي دي چې هغه د سیمې د اوضاع په اړه اندېښمن دی. هغه زیاته کړه افغانستان کې اوضاع ورځ تر بلې خرابېدو په حال کې ده. په حقیقت کې د تاجکستان د 165 سلنه پولې له ګاونډي هیواد سره نښتې جریان لري چې دا موږ ساتنې ته اړ باسي. له همدې امله زه غواړم چې د ستونزو او امنیتي ترتیباتو په اړه په سیمه کې خبرې اترې وکړو. په همدې حال کې امام علي رحمان په جدي توګه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې له افغانستان سره د تاجکستان کابو 65 سلنه پوله نامنه شوې ده. امام علي رحمان د مخدره توکو د کښت، قاچاق او کاروبار دښمن دی. دی وایي که څه هم په سرحد کې د نورو کلونو په پرتله په امنیتي وضعیت کې ښه والی راغلی دی، خو د مخدره موادو د قاچاق ستونزه لا هم پر ځای پاتې ده. د 2015 میلادي کال تر دوبی پورې د افغانستان تاجکستان پوله د روسیې د سرحدي ځواکونو لخوا ساتل کېدله. دا د دې ښکارندوی کوي چې نوموړی له روسانو سره ډیر نږدې پاتې شوی دی. دی وایي هغه هیوادونه چې ملت یې په یو حال او فکر کې روشت کړی وي، پرې د بلې مفکورې تطبیق ګران کار دی.
امام علي له ولسمشر غني سره په لیدنه کې هم ویلي چې افغانستان او تاجکستان له مخدره موادو سره د مبارزې لپاره نړیوالو مرستو ته سخت اړتیا لري. د هغه په خبره د دغه وژونکو نشه یي موادو سره باید نړیواله مبارزه وشي او ټولې هغه ډلې چې د دې قاچاق د پراخوالي لپاره هڅې کوي باید وځپل شي. بل پلو له ایران سره یې اړیکې کله ډېرې خرابې او کله بیا ښې شوي دي. له 2010 کال نه را په دې خوا کله چې ایران په تاجکستان کې د تروریزم پر ملاتړ تورن شونو د دواړو هیوادونو اړیکې تر ډېره بریده خرابې کړې. په ټوله کې ویلای شو چې د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان له ټولو هیوادونو سره اړیکې په یو ډول تعادل کې ساتي، خو که د نوموړي د رویې په تله وتلل شي نو له شرقي او د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره اړیکې ښي، خو غرب ته چندان په ښه سترګه نه ګوري. نننۍ څیره همدومره وه. تر بیا د خدای پامان.